बिस्मिल्लाह रहमान रहीम देर जेत खुशाल इमा शिपखपला खावरा ग्रान अवलुई कोर अफगानिस्तान तरागले इमा او پختانه دغه د زما تر څنګ دی زدا غوی مخونه وینم دا غوی پتندیو کې هغه برکتونه وینم کم چې د پرمختګ د قدمونو دی ډیر خوشاله ما چې تاسو سره ما بهرحال تاسو به ډیر زیات ستړي شوی دا غی ماته احساس کی زما د زیاتو خبرو نتی شمه زما خپل خبرې هم د شیر په جبه کې وکم چی دا وینی وینی جوان او دا ټوپک افغانستان دا وینی وینی جوان او دا ټوپک افغانستان یا خدای تا آباد کړی مبارک افغانستان مننه دا وینی وینی جوان او دا ټوپک افغانستان یا خدای تا آباد کړی مبارک افغانستان او تک چرته خدای وی پیدا کړی اجدها نو تک چرته خدای وی پیدا کړی اجدها نو تا خو تیرولو په یو چک افغانستان او شیر دی چې د دې خاورې واکدار به خرڅېده په سل روپۍ د دې خاورې واکدار به خرڅېده په سل روپۍ دا زکه خو جړل سړک سړک افغانستان او ما زکه نه خوړل و تور لاهور کی سرانگور بیا ماتا یا دیده دخ کلا ڈک افغانستان ما زکا نخوڑل و تور لاهور کی سرانگور بیا ماتا یا دیده دخ کلا ڈک افغانستان خکاری کی چرتخوخ نو زما پشوخ غزل خکاری کی چرتخوخ نو زما پشوخ غزل تو گورا ماتا نکوی چک چک افغانستان او جنگ دی بلا اخری او ور دی پر ٹوپک ولگی جنگ دی بلا اخری او ور دی پر ٹوپک ولگی سول دناوی شی پا مخ دی ور تچک ولگی او تاسو تشوی جنگ تاوان پا یو بلوارا ولو زمونگا هم دور کورنو دی درک ولگی او دا چې څو واری په کې شوې دي په می چاودنې غزل نن دی اتن هم په دې سړک ولګي او چمبو وهم دنیا په نڅا واخلم چمبو وهم دنیا په نڅا واخلم د خپل ذات له بدرنګي او پنا واخلم او مال جیب کې له هرات انګور راوړي زی هم لگل بدن سودا واخلم او دراتلو نیتا دی دوم را لر مگدا اسی نچی دو بلخ کلی هوا واخلم نور با پستورو دا اسمان سخه گزار کهوما زبا دا کم سڑی پا ذهن باندی کار کهوما ستا دا نساب لاندی می جون کڑی گنا می کڑی بدی به هم دو سو کال استغفار کوما او بلا دی واخلما ما څنا څا عذاب کې ساتا زچی اوسګار شم خبره په سرکار کوما او څو شیرونه نور دی چې هر چارا په پیسنه و خالقا هر چارا په پیسنه و خالقا زمونږ دا جب هم زنه و خالقا خور اخکولی و مزای را کولا خورمان دی پختنن و خالقا خور اخکولی و مننا خور اخکولی و مزای را کولا خورمان دی پختنن و خالقا د زکات پیسی می زکا نوی شلی چی زما سر کیمرن و خالقا او تاب دستر بودی دا زلونه باید وخوری دا غطوری بلاگانی بنور چخوری دا اسکر و منز کی بم چنگ را تیر شو خط چو ای چی دا و لسوا خخوری
او سوچ تی وکڑی چه غزل سنگ مولا شو می کدت رو ری دی وزان لماز غفری سو شیرون نور دی چه دانن شپا دی دا وجود دا ضرورت شی کتن رازی نستا بدن دی راشی تا دا جنگ کاروبار بیا هم جاری غواری که دا کانی بوٹی هم در تا گویا شی او دا افغان جنگ که دا گرد نڑی لاسته دا قصه در تا کوم خوچ سبا شی زلل کشما زلل کشما سنگ یو سما ترشا در پسی تا زلپ مس پڑا چی ندرزی هوا در پسی پو بیرو خیدی مقدس احتجاج داسی کوم چی تا تن کوی او زنکو ملا در پسی او غزل وار مینان دی زاهدان صاحبان خلطومت لدار نکوی جڑا در پسی سو شنو ننور ویمنو بے بس کوما چی دا چستا دا دار پخار کی د ډار په خار کې ګویا خلپ کرایا هم نوا د غرونو غرونو وجودونو وسایه هم نوا د خدای لویری منازکو تلاس ناچو گنی د خکلو دومره ډیره سرسایه هم نوا او شیر دی چې څه زړونه ماتو څه کاروان د سفر نه وادت یعنی تیاره هم وا په ګاډي کې پایا هم نوا او خیری یو څو شیر دی چې نه سلام وکړه نه ودری د شیبه را سره د خدای بنده چرته لیدلې و چمبه را سره او څومره لری د خپل مین د زورولو هنر تیر مازیګر راشه او بیا نه کوي شپه را سره او له جنګه پس خپلو زخمونو ملامت کړمه کاش چې نه زنوي په غاړه وي تبل را سره او چرته بوړي درجه دلو دیوالونو خاوري څومره بزي هوا په زړه زړه کې کګه را سره او غزل زه حسن پرست زکه بدنامو مچی د کلي ټولو ښکلو ماته و پرده را سره ډېره مننه ډېره مننه خوشاله یم بیا هم د دې خبرې اظهار کوم چې ډیر زیات خوشاله ما چې په خپل پښتنه د پلار نیکه په خاور باندې ولاړم.